بسم الله الرحمن الرحیم. فائدہ در محمود عین الثلاثی مجرد بصیغ ماضی قاعدہ بین بین جاری است و در مضارع و امر قاعدہ یسألون. زأر یزئر الضرباس و سأل یسأل فتحا و سئما یسأم والسمعا. مخکینی سبق کې د محموزو گردانونه ذکر شول. د محموز الفا تقریبا څلور گردانونه و. یو د نصر ینصرون و اخذ یأخذو، او دویم د ضرب یضربون و اثر یأسرو، او یو باب د باب افتعالنا ایتمار. څلورم بابو د محموز الفا د باب استفعالنا استیزان. دا څلور بابونه علامه صاحب ذکر کړل او د هر یو په صیغو کې تعلیلات ذکر کړل، قوانین جاری کړل. اوس علامه صاحب د دې ځینه چې فائدہ در محموز عین الثلاثی مجرد، مقصد د علامه صاحب د دې عبارت نه واخله تر را روان قاعده واوی مضموم و مکسور در اول و مضموم در وسط. اته خبرې ذکر کول دي. اول فائدہ به ذکر کی د محموز العین د ابوابو په باره کې. دویم فائدہ به ذکر کی د محموز اللام د ابوابو په باره کې. دریم د فصل دوم تقسیم او اجمالی خلاصه به ذکر کی علامه صاحب. څلورم د یعیدو قاعده به ذکر کی. پنځم رد به وکي په بعضې صرافو باندې. شپږم قاعده د عیدتون او زینتون به ذکر کی. اوم قاعده د میعاد به ذکر کی. اتم قاعده د اتقدا او اتصر به ذکر کی. اول نمبر خبره وا فائدہ د محموز العین په باره کې. علامه صاحب ذکر کوي چې د ثلاثی مجردونه د محموز العین په صیغو کې د ماضی په صیغو کې قانون د بین بین جاری کیږي. د دین مخکې د محموز الفا په ابوابو کې چې کوم قوانین جاری کېدل هغه ذکر کړل. اوس درته څه ذکر کوي؟ محموز العین او محموز اللام پاتې دی، اوس هغه ذکر کوي. نو علامه صاحب په اولې فائدې کې ذکر کوي چې د ثلاثی مجردونه د محموز العین د ماضی په صیغو کې قانون د بین بین جاری کیږي. لکه سآله، په دې سآله کې په دې حمزه کې بین بین قریب او بین بین بعید دواړه ویل پکې څه دي؟ جایز دي. دارنګې د دې باب د دې ابوابو د دې د ثلاثی مجرد د محموز العین په د ابوابو په مضارع او په امر کې قانون د یسلو جاری کی. مثال لکه امدا یسالو راواله. په دې یسالو کې چې
دا قانون د یسلو جاری کیږي د حمزه حرکت ما قبل ته نقل کیږي او حمزه حذف کیږي په یسلو کې یسلو ویل څه دي جایز دي دارنګه امر کې هم دا قانون د چا جاری کیږي د یسلو والا قانون جاری کیږي خو چې کله په امر کې د یسلو قانون جاری شي نو په دې وخت کې بیا دغه حمزه وصلی د امر چې کومه ده دا د ما بعد متحرک کېدلو د وجې نه څه کېږي حذف کېږي غورځېږي نو امر د دې به بیا سل راځي صحیح شو سل سلا سلو ورسېدې همدقه شان د ثلاثي مزید فیه د محموز العین نه چې کوم ابواب راځي په هغو کې هم همدغه قوانین جاری کیږي صحیح دی او کوم څه نور قوانین نه جاری کیږي نو دا الله صاحب ذکر کوي په دې عبارت سره چې فائدہ در محموز عین په محموز عین کې ثلاثي مجرد د ثلاثي مجردونه بسیاغ ماضی د ثلاثي مجرد او بسیاغ ماضی په صيغو د ماضی کې قاعده بین بین جاری اس قاعده د بین بین جاری کیږي و در مضارع و امر په مضارع او امر کې قاعده یسلو قاعده د چا جاری کیږي یسلو زارا یز ایرو الضرب اس دا زارا یز ایرو دا د چا نه راځي کوم باب نه د باب ضربه یضربونه وسأل يسأل أسفتح أو سأل يسأل داد باب فتح يفتحنا وسائم يسم والسمع أو سائم يسم داد باب سمعنا رازي ولا أم يلأم أذكر ما أو لا أم يلأم ذكر منا در أمر بر وقت إجراء قاعدة يسألو در أمر پامر کے بر وقت إجراء قاعدة يسألو په وقت د جاری کولو د قاعدې د یسلو کې حمزه وصل ساقط خواهد شد د حمزه د وصل دا ساقط کیږي حذف کیږي دا کومه حمزه وصلی د امر چې دا څه کیږي ساقطیږي حذف کیږي ځکه ما بعد تر متحرک شو او منګه ویلو چې حمزه وصلی نه چې کله ما بعد متحرک شي نو دا حمزه وصلی بیا څه کیږي ورزيږي نو دې ته ضرورت نه پاتې کیږي نو در از ایر نو په از ایر کې زر و در اس آل دالته زمونږ په زما کتاب کې دا هغه دی دا اس ال په دې لام باندې ضمه ده د کاتب غلطي ده ساکن دی اصل کې و در اس ال سل او په اس ال کې سل خواهن گفت ویلې کېږي و در اس ام سم او په اس ام کې سم و در لم او په کې لم گردانهای انهارا د دغه بابونو گردانونو لرا بعین وزا ضبط باید کرد په دغه طریقې باندې یادول پکار دي مثلا زر زرا زیرو زیری زرنا سل سلا سلو سلی سلنا لم لما لمو لمی لمنا تسنی صیغه پکې دوباره نه ذکر کوي ځکه مخکې یو پیره ذکر شو در محموز عین از ابواب ثلاثی مزید په محموز عین کې د ابوابو د ثلاثی مزید فيه همبرین قیاس په همدقه طریقې باندې قواعد جاری باید کرد قواعد جاری کول پکار دي قیاس نه مراد طریقه ده همبرین قیاس په همدقه طریقې باندې قواعد جاری باید کرد قواعد جاری کول پکار دي مثلا د اغنه ده سائمنا مونږ ثلاثی مزید فيه جوړو باب افعال نسبت لري جوړو اس اما نو په اس اما کې کوم قانون لګي قاعده د یسلو لګي صحیح شو او دا شان مضارع معلومی ترازی یوس ایمو نو په دې کې هم کومه قاعده لګي همداسې په دې ټول هغه کې کوم قانون لګي یسلو قانون لګي فائدہ در محموز لام دویم نمبر خبره څه وه فائدہ د محموز لام په باره کې په دې فائدې کې علامه صاحب ذکر کوي چې
د محمود اللام ابوابو کې د محمود اللام په اکثر صیغو کې چې دی قانون د بین بین جاری کیږي او په بعضی صیغو د ماضی مجهول کې قانون د جوانون او میرون جاری کیږي لکه قرئه کې قریه ویل څه دي جایز دي د جوانون او میرون قانون د وجې نه دغه حمزه په چا سره بدلول په یا سره بدلول جایز دي حمزه واقع شوله وروسته د چا نه کسرې او حمزه متحرکه دغه شان په تثنیه کې قرئه کې قریه ویل څه دي جایز دي دارنګې قرئت کې قریت ویل څه دي صحیح دی او دغه شان کله کله په ماضی معلوم او په مضارع معلوم کې هم قانون د جوانون او میرون څه کیږي جاری کیږي لکه بریئه کې بریه ویل څه دي جایز دي دارنګې یبرئان کې یبریان ویل څه دي جایز دي مضارع مثال دی او په امر حاضر معلوم د امر حاضر معلوم په اوله صيغه کې او دارنګې د مضارع مجزوم په صيغو کې قانون د رأس بوس زیب والا جاری کیږي د امر صيغه مثال اقرأ امر صيغه ده اوله صيغه واحد مذکر امر حاضر معلوم په دې کې د رأس بوس قانون موافق دغه حمزه ساکنه په الف سره بدلول څه دي جایز دي اقرا اوس په دې صورت کې ګوره دا الف به نه حذف کیږي صحیح دی دا الف به نه حذف کیږي اقرا ویل به څه دي جایز دي دارنګې د مضارع مجزوم په صيغو کې اوس لم یقرأ په دې لم یقرأ کې هم دغه حمزه ساکنه د ما خپل ما قبل حرکت موافق حرف علت سره بدلول څه دي جایز دي صحیح دی لم یقرأ دارنګې په اردو کې دغه حمزه د ما قبل حرکت موافق حرف علت سره چې واو دی هغه سره بدلول څه دي جایز نو اردو کې اردو ویل څه دي جایز دي ورسېږي او دغه شان د محمود اللام کمی صیغې چې د ثلاثي مزید فیه نه راځي په هغو کې هم همدغه قوانین څه کېږي جاری کېږي دا دویم نمبر خبر علامه صاحب ذکر کوي چې فایده در محمود اللام په محمود اللام کې په اکثر صیغې په اکثر صیغو د محمود اللام کې چون قرأ یقرأ لکه قرأ یقرأ قاعده بین بین اس قاعده د بین بین جاری کیږي و در واحد ماضی مجهول خو ما د دې سره قید د بعضی صیغو لګو ځکه د تسنیه صیغو کې هم دا څه کیږي لګي و در واحد ماضی مجهول او په واحد ماضی مجهول کې چون قرئ لکه قرئ قاعده میرون قاعده د میرون جاری کیږي و در امر او په واحد مذکر امر حاضر کې و جمیع صیغ مضارع او په ټولو صیغو د مضارع مجزوم کې د دینه مطلب دا دی د جمیع صیغ نه کاغه مضارع مجزوم د لام امر د وجې نه وي یا الی نهی د وجې نه مجزومي یا د لم جاحده وغیره د وجې نه څه مجزومي در و جمیع صیغ مضارع مجزوم او په ټولو صیغو د مضارع مجزوم کې قاعده حمزه منفرده ساکنه قاعده د حمزه منفرده ساکنه والا جاری کیږي بس در اقرأ ولم یقرأ نو په اقرأ او لم یقرأ کې حمزه الف شود حمزه په چا سره بدلی الف و در اردو ولم و در اردو دایما کتاب کې اردو ده دا غلط ده و در اردو او په اردو ولم یردو او په لم یردو کې واو حمزه په واو سره بدلیږي و در مکسور العين او په مکسور العين کې حمزه په چا سره بدلیږي یا په یا سره
و در ابواب ثلاثی مزید فیه او په بابونو د ثلاثی مزید فیه کې از محموز عین و محموز اللام د محموز العین او د محموز اللام نه بقواعد مذکوره بالا د پاس ذکر کړی شوي قواعد مطابق تعلیلات صیغ می باید اور د صیغو تعلیلات کول پکار دی اشکال ندارد څه اشکال او ګرانواله نه لري څه مشکلی نه دي فصل دوم در معطل مشتمل بر 5 قسم دریم نمبر خبره څه د دویم فصل تقسیم او اجمالی خلاصه نو علامه صاحب دا خبره په دې باره سره ذکر کوي چې فصل دوم در معطل مشتمل بر 5 قسم علامه صاحب فرمایي دا دویم فصل د باب سیوم په بیان د معطلو کې دی او دا دویم فصل بیا مشتمل په څو قسمه باندې دی 15 قسمه باندې دی اولنی قسم د دې فصل کې به د دویم فصل کې به 26 قواعد د معطلو ذکر کی په دویم قسم کې به گردانونه د مثالو ذکر کی په دریم قسم د دې فصل دوم کې به گردانونه د اجوفو ذکر کی په څلورم قسم د دې فصل دوم کې به گردانونه د ناقصو او لفیفو ذکر کی او په پنځم قسم د دې فصل دوم کې به مرکب گردانونه درته ذکر کی څه ذکر کی مرکب گردانونه دا دریم نمبر خبره علامه صاحب ذکر کوي فصل دوم در معطل دویم فصل د باب سویم په بیان د معطلو کې دی مشتمل بر 5 قسم دا دویم فصل په 15 قسمه باندې مشتمل دی قسم اول در قواعد اولنی قسم په بیان د قواعدو کې دی قواعد معطل په بیان د قواعد د معطل کې دی قاعده هر واو کې میان علامات مضارع نو علامه صاحب باول درته قواعد د مثالو ذکر کی بیا به چې دی د اجوف ورپسې به څه د ناقص صحیح دی خو ترتیب امدا دی خو کله به بعضې قواعد به د اجوفو چې دی هغه په ناقصو کې ذکر کوي داسې مخکې وروستوالی کوي هم هر واو کې میان علامات قاعده هر واو کې میان علامات مضارع مفتوحه و کسره یا دریم څلورم نمبر خبره څه وه قاعده د یعیدو تعیدو هغه علامه صاحب درته په دې عبارت سره ذکر کوي چې قاعده هر واو کې میان علامات مضارع د قاعدې خلاصه دا ده چې د قاعدې نوم دی د یعیدو او تعیدو والا قاعده مشتمله په 2 جزونو باندې ده په 2 جزونو باندې 2 جزونو او 2 شقونو باندې اولنی شق دا دی هر هغه واو چې واقع شي د علامات مضارع مفتوح او د کسرې په منځ کې دغه واو حذف کول واجب دي دا د علامه صاحب رائے ده هر هغه واو چې د علامات مضارع مفتوح او د کسرې په منځ کې واقع شي نو دغه واو حذف کول واجب دي لکه مثال یعیدو اصل کې څنګه یوعیدو واو واقع شو په منځ د چا کې علامات مضارع چې یا د مفتوح ده او د کسرې په منځ کې عین یوعیدونه وروسته دا واو نه وروسته عین دی عین باندې کسره ده نو دا واو هم څه حذف همدغه شان تعیدو توعیدو صحیح شو اعیدو او عیدو نوعیدو صحیح دی او دویم جز د قاعدې دا دی چې هر هغه واو چې د علامات مضارع مفتوح او په فتحې د داسې کلمې کې او په منځ د فتحې د داسې کلمې کې واقع شي چې د هغې کلمې لام یا عین کلمه د حروف حلقیه څخه وي
دویم جز څه شو؟ دویم جز دا دی چې هر هغه واو چې واقع شي په منځ د علامات مضارع مفتوح او د داسې فتحې په منځ کې چې د هغې عین کلمه یا لام کلمه څه وي؟ حروف حلقیه ونه وي. نو دا واو حذف کول هم څه دي؟ واجب دي. مثال یې څنګه دی؟ لکه یهبو. یهبو اصل کې څنګه و؟ یوهبو. واو واقع شو په منځ د چا کې؟ علامات مضارع مفتوح او د چا په منځ کې؟ د فتحې په منځ د فتحې کې دی. خو د دې فتحې چې دی د دې لام کلمه د دې عین کلمې کې یا لام کلمې کې موږ څه ویل چې د حروف حلقیونه به یو حرف وي او دلته په یهبو کې عین کلمې کې څه راغلی دی؟ د حروف حلقیونه څه راغلی؟ ها راغلی ده. نو چې ها راغلی ده نو دغه واو هم څه کړه؟ حذف کړه. څه ترې جوړ شو؟ یهبو. همدغه شان یسعو اصل کې یو سعو. واو واقع شو په منځ علامات مضارع مفتوح او د فتحې د داسې کلمې کې چې د دې په عین کلمه کې څه راغلی؟ حرف حلقي راغلی دی، عین دی. یسع. په دې ورسېدی. په دې کې لږ خبره ده وروسته به کوو. دا د علامه صاحب په نسبت باندې د قاعدې بیان دا شان دی. هر واوی کې قاعده هر واوی کې میانې علامات مضارع مفتوح هر هغه واو چې واقع شي په منځ د علامات د مضارع مفتوح کې و کسره او د کسرې کې. دا اولنی جز د قاعدې دی. یا فتحه کلمه یا دا واو واقع شي په منځ د علامات مضارع مفتوح او فتحې د داسې کلمې کې عین یا لامش چې عین د دغې لفظ یا لامش یا لام کلمه د دغې کلمې حرف حلق باشد څه وي؟ حرف حلق وي، د حروف حلقیو څخه وي. و باشد واقع شود حرف حلق واقع شود نو دا واو واقع شي بیفتد نو دا واو به څه کولی شي؟ حذف کولی شي. قاعده څنګه شوه؟ اولنی جز څه شه؟ هر او واو هر هغه واو کې میانې علامات مضارع چې په منځ د علامې د مضارع مفتوح کې و کسره او په کسرې کې دا اولنی جز دی. صحیح شو؟ کسرې کې واقع شي نو دا به حذف کولی شي. دویم جز یا فتحه یا دا واو واقع شي په منځ د علامات مضارع مفتوح یا فتحه کلمه یا په فتحې د داسې کلمې کې عین یا لامش چې عین یا لام کلمه د دغې کلمې حرف حلق باشد د حروف حلقیو څخه وي واقع شود نو دا واو واقع شي نو بیفتد دا واو به څه کولی شي؟ حذف کولی شي، غورځېږي به. چون یعیدو و یهبو لکه یعیدو او و یهبو. یعیدو واو واقع شو په منځ علامې د مضارع مفتوح او د کسرې کې وغورځېده او یهبو کې واو واقع شو په منځ علامې د مضارع مفتوح او د فتحې د داسې کلمې کې چې عین کلمې کې د دې څه دی؟ حرف حلقی دی. او یسعو کې لام کلمې کې حرف حلقی دی. این کی اصل قاعده دریا تقریر میکند. دا سویم نمبر خبره ده. پنځم نمبر خبره څه وه؟ رد په بعضې صراف. د دې رد نه مخکې دې خبرې ته وک شئ. عام صراف چې صاحب د زرادي دی او داسې نور مصنفین دي صراف دي هغوی دا قاعده د یعیدو تعیدو په داسې طریقې سره بیانوي. هغوی فرمایي چې هر هغه واو
یو خو علامه صاحب بیانه کړه دا قاعده د یعیدو، یو عام صراف قاعده بیانوي. هغوی قاعده داسې بیانوي چې هر هغه واو چې واقع شي په منځ د یا مفتوحه او د کسرې کې، نو دغه واو حذف کول واجب دي. هغوی قاعده څنګه، هغوی قید د چا لګوي؟ د یا. هغوی وایي هر هغه واو چې واقع شي په منځ د چا کې؟ د یا مفتوحه او د کسرې کې، او د کسرې په منځ کې، نو دغه واو حذف کول څه دي؟ واجب دي. په دې عام صرافو بیا اعتراض راځي چې تاسو وایي هر هغه واو چې واقع شي په منځ د یا مفتوحه او د کسرې کې، نو دغه واو حذف کول واجب دي. صحیح دی، دا قاعده خو په یعیدو کې لګیږي. یا واو واقع شو په منځ د یا او د چا کې؟ کسرې کې، واو حذف شو. په تعیدو اعیدو نعیدو کې بیا دا واو ولې حذف کیږي؟ صحیح شو. په تعیدو اعیدو کې خو واو د تا او د کسرې په منځ کې واقع شوی، د یا او د کسرې په منځ کې خو نه دی واقع شوی، او قاعده خو د یا او د کسرې په منځ کې ده. صحیح شو. نو د عام صراف بیا جواب کوي چې صحیح دی، دا قاعده په یا او واو کې اصلي لګي. دا قاعده اصل په څه باره کې ده؟ د یا او د کسرې په باره کې ده. لیکن په دې باقي صیغو د مضارع کې چې دا قاعده لګي، دا د یا د تابع کېدلو د وجې نه لګي. د یا د څه د وجې نه لګي؟ تابع کېدلو. چې دا صیغې، دا باقي صیغې د مضارع د یا څه دي؟ تابع دي. د هغې د تابعیت د وجې نه څه کېږي په دې نورو صیغو کې؟ دا قاعده د یعیدو لګي او واو پکې غورځېږي. صحیح شو. په دې ورسېږي. یا جواب دا کوي چې دا د باقي صیغو د مضارع کې چې دا واو حذف کېږي، دا د موافقه د چا د وجې نه؟ د یعیدو د وجې نه. د دې د وجې نه چې د مضارع ټولې صیغې څه شي؟ یو شان شي. یا څوک ورته وایي طردن للباب. طردن هم دغه موافقت دی. صحیح. طردن للباب د وجې نه د دې نورې صیغو نه څه هم کېږي؟ صیغې حذف کېږي. په دې اعتراض جواب یې ورسېږي. دا دلته په کار دی، ځکه درته وایم. بیا په دو باندې بیا اعتراض راځي، په دې عام صرافو باندې. صحیح دی چې په دې تعیدو اعیدو نعیدو کې خو د موافقت د وجې نه یا د تابع کېدلو د وجې نه واو څه شو؟ حذف شو. نو بیا د یهبو کې او یسعو کې دا قانون د یعیدو نه لګي. قانون د چا نه لګي؟ یعیدو. ځکه دلته چې دی واو په منځ د یا او د فتحې کې واقع دی، او دې باوجود هم چې دی قانون څه دی؟ لګېدلی دی. تاسو یې لګوئ، نو دا څه وجه ده؟ دا ولې لګوئ؟ نو هغوی بیا جواب کوي چې دا صیغې، دا یهبو او یسعو، دا په اصل کې مکسور العین دي. اصل کې څنګه دي؟ مکسور العین دي. اصل کې یو هبو یو سعو دي. صحیح شو. چې یو هبو او یو سعو دي، نو اوس چې دی دا حروف حلقیه دا خپله څه دي؟ ثقیل دي. او دا کسری کې هم څه دی؟ ثقل دی. نو چې حروف حلقیه هم ثقیل دي، کسری کې هم ثقل دی، نو موږ دغه کسره د دې حروف حلقیه او د مناسبت د وجې نه بدله په چا سره کړه؟ په فتحې سره، چې دکې لږ تخفیف راشي. د تخفیف دپاره هم کسره بدله په چا سره کړه؟ په فتحې سره. نو چې په فتحې سره هم کړله، نو یو هبو او یسعو ترې جوړ شه. اصل کې یو هبو او یو سعو دي. نو دا واو اصل کې واقع شوی په منځ د چا کې؟ په یا علامت مضارع مفتوح او د کسرې کې. صحیح شو. نو د دې د وجې نه څه دی؟ حذف کړی شوی دی. ورسېږي. دا اعتراضونه په هغوی راځي او دا جوابونه کوي. نو اوس علامه صاحب په دو باندې رد کوي، په دې عام صرافو باندې، په دې عبارت سره چې ان کی اصل قاعده در یاد تقریر میکند
چې د عام صرافو دا خبره چې دا قاعده په اصل کې په چا کې لګي په یا او کسری کې لیکن دا باقی صیغو کې چې لګي دا د تابع کېدلو د یا د وجې نه وایي دا خبره صحیح نه ده او بله دا خبره هم صحیح نه ده چې هغه دی ده د اصل کې دا یهبو اصل کې یوهبو مکسور العین او دا شان یسعو هم اصل کې څه مکسور العین وایي نه بلکې دا اصل کې څه دي مفتوح العین دي وایي دا خبره کول چې مکسور العین دي دا بېځایه تکلف دی صحیح دی او دا خبره کول چې دا قاعده په اصل کې په چا کې لګېږي په یا او کسرې په اصل کې په یا او په کسرې کې لګېږي لیکن دغه باقي صیغې د مضارع چې دي دا تابع دغې دي وایي دا چې دی هسې خبره بېځایه اوږدول دي خبره څه کول دي بېځایه اوږدول دي نو د بېځایه خبرې اوږدولو دپاره څه ضرورت دی دا ما چې وایي څه رقم قاعده درته بیان کړله دغسې بیان که د اعتراضونو نه به څه شي خلاص شي صحیح شو نو دا علامه صاحب ذکر کوي چې این کې اصل قاعده در یا تقریر میکند دا اوس په دې بعضې صرافو باندې څه کوي رد کوي وایي دا خبره چې دا قاعده اصل کې خاص په چا پورې ده د یا او کسرې پورې او دا باقي صیغې د مضارع تعیدو اعیدو نعیدو تابع د دي دي وایي دا هسې بېځایه خبره څه دي اوږدول دي دا خبره اوږدول دي بغیر د فایدې نه و این که اصل قاعده در یا تقریر میکند او دا چې بعضی صراف دا قاعده اصل قاعده در یا تقریر میکند په یا کې بیانوي اصل قاعده په څه کې بیانوي په یا کې یعنی دا قاعده په اصل کې په یا او کسری کې لګیږي دا خبره ذکر کول و دیگر صیغ مضارع را تابع میگرداند او باقی صیغې د مضارع تابع ګرځول د دي تطویل لا طائل است دا اوږدوالی دی بغیر د فایدې نه لا طائل بغیر د فایدې تطویل اوږدوالی تطویل لا طائل است دا اوږدوالی دی بغیر د فایدې نه څه فایده پکې نشته دی بس هسې خبره بېځایه اوږدی وي و همچنین در یهبو وایي همدقه شان په څه کې یهبو کې و غیره قایل به این معنا شدن په دې معنا په دې خبره باندې قایل کېدل که اینها در اصل مکسور العین بود چې دغه یهبو او یسعو په اصل کې مکسور العین و برعایت حرف حلق د لحاظ ساتلو د حروف حلقیو عین را فتحه دادن عین کلمې ته څه ورکړلی شو وایي تکلف بارد است یخ تکلف دی بېځایه تکلف دی بېځایه څه دی تکلف دی علامه صاحب فرمایي تقریر درست برای قاعده همین است صحیح تقریر د قاعدې دپاره همین است همغه دی چې کردیم چې موږ درته وکړو وایي ګوره دا قاعده چې داسې ما بیان کړې ده دا مې د ځان نه ده بیان کړې بلکې دا چا هم ذکر کړې دا قاعده و صاحب منظوم نیک این تقریر را نوشته او صاحب د منظوم د کتاب نوم دی نیک صاحب منظوم نیک این تقریر را نوشته دې تقریر دې قاعدې لره څه کړی دی لیکلی دی دا ځان نه مې درته نه ده لیکلي په دې ورسېدی خو د صاحب د علم الصیغې په دې بیان د قاعدې په کومه طریقه چې د قاعده بیان کړې ده په دې باندې هم اعتراض راځي اعتراض دا دی چې وثیقه یو څه و په دې کې چې دی واقع دی په منځ د یا علامت مضارع مفتوح صحیح شو او دارنګې د فتحې د داسې کلمې کې چې د دې په لام کلمه کې د حروف حلقیو نه چې راغلی
خا راغلی ده خو بیا هم واو په دې کې نه حذف کی بای دی چې څه حذف شوی ورسېد همدغه شان وجعا یوجعو صحیح شو اوس دا اعتراض په صاحب د الموسیقي باندې راځي لیکن په چا باندې نه راځي په عام بعضې صرافو باندې نه راځي صحیح شو هغوی ځکه په هغوی نه راځي چې هغوی ویلي وي چې کله وا واقع شي په منځ د یا او د کسرې کې دلته وا واقع دی په منځ د چا کې یا او د فتحې کې کسرې کې واقع نه دی نو په هغوی اعتراض نه راځي په صاحب د الموسیقه باندې اعتراض بیا هم راځي صحیح شو یو انتقالي نه دي قاعده واو فای مصدر کې بر وزن فعل باشد بیفتد شپږم نمبر خبره قاعده د عیدتون او زینتون قاعدې نوم څه دی عیدتون او زینتون د قاعدې خلاصه دا ده چې هر هغه مصدر چې په وزن د فعلون وي او د دغه مصدر په فا کلمې کې واو واقع وي نو دغه واو حذف کول او د دې په عوض کې په آخره کې تا راوړل او عین کلمې ته کسره ورکول واجب دي په قاعدې پوه شو هر هغه مصدر چې په وزن د فعلون وي او د دغه مصدر په فا کلمې کې څه واقع وي واو راغلی وي واو واقع وي نو دغه واو حذف کول او د دې په عوض کې په آخر کې تا راوړل او عین کلمې ته کسره ورکول څه دي واجب دي صحیح شو عین کلمې ته به کسره ځکه ورکوو چې ابتدا بسکون رانی شي واو خو تې لاړه فا کلمه عین کلمه پاتې شو مثال دی لکه عیدتون عیدتون اصل کې وعدون دی اصل کې څه دی د فعلون په وزن باندې دی فا کلمې کې څه واقع شو واو او وزن د فعلون دی او دی هم مصدر نو دغه واو هم څه حذف دی واو په عوض کې په بدل کې په آخر کې څه راوړه تا زایده راوړه او عین کلمې ته هم څه ورکړه دلته مکسور هم کړه کسره هم ورکړه نو څه ترې جوړ شو عیدتون دا شان زینتون اصل کې څنګه ویز نو همدغه معامله پکې شوې ده او کا د دغه مصدر مضارع مفتوح العین وای بیا عین کلمې ته فتحه ورکول هم جایز دي بیا مصدر عین کلمې ته څه ورکول هم څه دي فتحه ورکول هم جایز دي کسره ورکول هم جایز دي او فتحه ورکول هم څه دي جایز دي په دې ورسې لکه سعاتون وسع یسعو د دې سعاتون مضارع معلومې څه راځي مضارع مفتوح العین راځي صحیح دی نو اوس چې دی سعاتون اصل کې وسعون دی فعل په وزن واو مغرزو آخر کې متا راوړه او اوس د عین کلمې ته د دې مصدر عین کلمې ته کسره ورکول هم جایز دي او فتحه ورکول هم جایز دي د وجه د موافقت د عین کلمې د مضارع چې هلته څه ده عین کلمې باندې فتحه ده ورسېد ساعتون ویل هم پکې جایز دي او ساعتون ویل پکې هم څه دي جایز دي هسې نه څوک درته وایي ساعتون چې دی بیا ورته حیران یې هغه دغه بلا ده په دې قاعدې ورسېدې قاعده دا شپږم نمبر خبر علامه صاحب ذکر کوي قاعده واو فای مصدر کې بر وزن فعل باشد هر هغه واو چې په فا کلمې د مصدر کې وي کې بر وزن فعل باشد چې هغه مصدر په وزن د فعل وي بیفتاده دا واو به څه کولی شي حذف کولی شي غځولی به شي و عین کسره یا بد او عین ته به څه ورکولی شي کسره مگر در مفتوح العین گاهی فتحه دهن لیکن په مفتوح العین کې چې مضارع څه وي مفتوح العین مگر در مفتوح العین لیکن په مفتوح العین مضارع کې گاهی فتحه دهن کله کله د هغه ته مصدر کې عین کلمې ته فتحه ورکولی کېږي و تا عوض در آخر بیفزایند او تا
په عوض د دغې واو کې په آخره کې زیاتولی شي چون عیدتون و زینتون و ساعتون لکه عیدتون او زینتون او ساعتون یا ساعتون کې در اصل وعدون وزنون وسعون بود چې په اصل کې څه و وعدون وزنون او وسعون و قاعده واو ساکن غیر مدغم بعد کسرا یا شوچون میعادون نه اجلی وازون و یا ساکن غیر مدغم بعد ثم واو شوچون موسرون نه ميزون والي بعد ثم واو چون قوتلا و بعد کسرا چون محارب اوم نمبر رواد میعاد قاعده قاعدې نوم دی د میعاد او قاعده مشتمله ده په څلور جزونو باندې اولنی جز دا دی د قاعدې چې کله ساکن یا واقع شي وروسته د کسرین د ضمې نه کله چې یای ساکنه غیر مدغمه واقع شي وروسته د چا نه ضمې نه نو دغه یا په واو سره بدلول واجب دي اولنی جز څه شه کله چې ساکن یای ساکنه غیر مدغمه واقع شي وروسته د چا نه ضمې نه نو دغه یا په واو سره بدلول څه دي واجب دي دویم جز د قاعدې دا دی چې کله واو ساکنه غیر مدغمه باندې پوهېږي چې مدغم نه وي ساکن وي او مدغم نه وي کله چې واو ساکنه غیر مدغمه واقع شي وروسته د کسرې نه نو دغه واو ساکنه په یا سره بدلول واجب دي لکه میعادون اصل کې څنګه میو عادون صحیح دی نو واو ساکنه غیر مدغم نه دی واقع شي وروسته د چا نه کسرې نه نو بدل په چا سره یا سره دریم جز د قاعدې دا دی چې کله الف وروسته د ضمې نه واقع شي نو دغه الف په واو سره بدلول واجب دي کله چې الف وروسته د چا نه واقع شي ضمې نه نو دغه الف په چا سره بدلول واجب دي واو سره لکه قوتلا صحیح شو ماضي مجهول او څلورم جز د قاعدې دا دی چې کله الف وروسته د کسرې نه واقع شي نو دغه الف په یا سره بدلول واجب دي لکه محارب چې جمع د چا ده محارب جمع متحل جموع ده کنه د محراب نه چې جمع متحل جموع جوړو نو طریقې جوړولو دا ده چې اولني دوه حرفونو ته به څه ورکو حرکت د فتحې او دریم ځای کې به الف د جمع منتهل جموع هغه هم راوړو نو محا شو نو چې محا شو د هغه نه الف د جمع منتهل جموع نه وروسته اوس څو حرفونه دي درې یو را ده دویم الف دی دریم با ده نو چې را ده راتم حرکت د څه ورکړه کسرې ورکړه نو چې حرکت د کسرې ورکړه اوس الف واقع شو وروسته د چا نه کسرې نه نو الف هم بدل په چا سره نو څه درې جوړ شو نو دا اوم نمبر قاعده علامه صاحب ذکر کوي چې قاعده واو ساکن غیر مدغم بعد کسره یا شو دا ولنې جز دی چې واو ساکن هر هغه واو چې ساکن وي غیر مدغم او غیر مدغم وي بعد کسره یا شوت پس د کسرې نه دا بدلیږي په یا سره چون میعاد لکه میعاد اصل کې میو عاد نه اجلی وازن په اجلی وازن کې دا قاعده نه لګیږي ولې نه لګیږي چې په دې کې واو ساکن څه دی مدغم دی خو غیر مدغم نه دی موږ ویلو چې غیر مدغم به وي مدغم به نه وي دویم جز ویای ساکن غیر مدغم بعد ضمه واو شود
او یا ساکنه غیر مدغم چې مدغم نوي بعد ضمه واو شوه د پس د ضمې نه دا واو کیږي چون موسرون اصل کې څنګه موی سیرونو یا واقع شولا یا ساکنه غیر مدغمه وروسته د چا نه ضمې نه نو بدله په واو سره نه مویزون او نه مویزن یعنی په مویزون کې دا قانون نه لګیږي یا په واو سره نه بدلیږي ولې ځکه په دې کې دا یا څه ده مدغم ده دریم جز د قاعدې والف بعد ضمه واو شوه ده او الف پس د ضمې نه بدلیږي په واو سره والف بعد ضمه واو شوه ده والف پس د ضمې نه واو شوه ده واو کیږي چون قوتله لکه قوتله د ماضي معلوم څه راځي قاتله د ماضي مجهول د جوړولو طریقې موافق اولنی حرکت تم څه ورکړه ضمه ما قبل آخر نه حرف تم څه ورکړه کسره ورکړه چې کسره م ورکړله نو ساکن هم په خپل حال پرېښود د ساکن څه دی پکې الف دی صحیح چې الف دی اوس الف واقع شي وروسته د چا نه ضمې نه نو بدل د دې قانون د وجې نه په چا سره شي واو قوتله جوړ و بعد کسره یا او څلورم جز د قاعدې و بعد کسره یا او پس د کسرې نه الف بدلیږي په یا سره چون محاریبو لکه محاریبو چې جمع د چا ده محراب څه رقم جوړ شو درته ویلي قاعده واویا اصلي کې فا افتعال باشد شودا درتا ادغام یا بچون اتقدا کې اتقدا بود و اتصره کې اتصره بود اتم نمبر خبره څه وه قاعده د قاعدې نومو د اتقدا او اتصره والا قاعده د قاعدې خلاصه دا ده چې هر هغه واو او یا چې د باب افتعال په فا کلی هر هغه واو او یا چې اصلي وي اصلي وي یعنی بدل د حمزې نه نه وي راغلی اصلي مطلب دا دی هر هغه واو او یا چې اصلي وي نو دغه او د باب افتعال په فا کلمې کې واقع شي نو دغه واو او یا په تای افتعال سره بدلول جایز دي او بیا تا پتا کې مدغم کول څه دي واجب ورسره هر هغه واو او یا چې د با اصلي وي د باب افتعال په فا کلمې کې واقع شي نو دغه واو او یا پتای افتعال سره بدلول او بیا تا پتا کې مدغم کول واجب دي لکه اتقدا او اتصره اتقدا اصل کې څنګه او تقدا نو د باب افتعال په فا کلمې کې څه واقع شو واو واقع شو بدل د حمزې نه دی راغلی نو دا واو بدل په چا سره کړ تا افتعال سره او بیا تام پتا کې مدغم په لڅ ترې جوړ شو اتقدا اتصره اصل کې اتصره د باب افتعال په فا کلمې کې څه واقع شو یا واقع شو یا بدل د حمزې نه دی راغلی نو دغه یام بدله په چا سره کړه تا افتعال سره او تا افتعال هم بیا پتا دا تام بیا پتا افتعال کې څه کړ مدغم نو څه ترې جوړ شو اتصره دا اتم نمبر خبر علامه صاحب ذکر کوي قاعده واو و یا اصلي کې فا افتعال باشد واو او یا اصلي کې فا افتعال باشد چې د باب افتعال په فا کلمې کې وي تا شودا نو دا به چا سره بدلیږي تا درتا ادغام یا بد بیا بتا پتا کې مدغم کولی شي وجوبا چون اتقدا کې یو تقدا بود لکه اتقدا چې اصل کې څنګه یو تقدا و اتصره کې اتصره بود چې او اتصره چې اصل کې اتصره و بس دی نن ټولې څو خبرې ذکر کړل اته خبرې اول نمبر خبره څه وه فائدہ وا د محموز العین په باره کې علامه صاحب ویلي چې د ثلاثي مجردونه د محموز العین په ماضي صيغو کې قانون د بین بین لګیږي او په مضارع او امر کې قانون د یسرو لګیږي او په ثلاثي مضی فیه کې هم همدغه قوانین لګیږي او بیا دویم نمبر خبر هغه فائدہ وا د محموز اللام په باره کې نو هغې کې علامه صاحب ذکر کړ چې د محموز اللام په صيغو کې قانون د چا په اکثرو صيغو کې قانون د
بین بین لګیږي. او په بعضې صیغو د ماضي مجهول کې قانون د جوانون او میارون لګیږي. او دغه شان کله کله په ماضي معلوم او په مضارع معلوم کې قانون د جوانون او میارون هم لګیږي، جاری کیږي. او د واحد مذکر امر حاضر معلوم په صيغه کې او دغه شان د مضارع مجزوم په صيغو کې قانون د چا لګیږي؟ د راسن بوسن زیبون والا قانون لګیږي. صحیح شو. بیا پسې چې د دریم نمبر خبره د فصل دوم تقسیم و اجمالی خلاصه علامه صاحب ویلي چې په دې فصل دوم کې بیان د معتلو دی او دا فصل دوم مشتمل په څو قسمه دی؟ 5. اولنی قسم کې قواعد د چا ذکر کیږي؟ د معتل. په دویم کې گردانونه د مثالو او په دریم کې گردانونه د اجوفو او په څلورم کې گردانونه د ناقص او د رفیفو او پنځم کې مرکب گردانونه. او بیا څلورم نمبر خبره قاعده د چا یعیدو او تعیدو. قاعده مشتمله په څو جزونو؟ 2 جزونو باندې. اولنی جز څه و چې هر هغه واو چې واقع شي په منځ د علامات مضارع مفتوح او د کسرې کې نو دغه واو حذف کول څه دي؟ واجب دي. او دویم جز څه و چې هر هغه واو چې واقع شي په منځ د علامات مضارع مفتوح او په فتحې د داسې کلمې کې چې د هغې کلمې لام یا عین کلمه د حروف حلقیو څخه. او بیا علامه صاحب څه وکړه؟ رد وکړه په بعضې صرافو باندې چې بعضې صراف څه فرمایي چې دا هغوی قاعده داسې ذکر کوي چې دا یعیدو تعیدو قاعده داسې ذکر کوي هغوی چې هر هغه واو چې واقع شي په منځ د یا علامات مضارع مفتوح او د کسرې کې نو دغه واو حذف کول څه دي؟ واجب. نو هغوی باندې بیا اعتراضونه راتللو چې دا تعیدو اعیدو نعیدو کې خو واو په منځ د یا کې نه دی واقع شوی. هغوی جواب وکړو چې دا قاعده په اصل کې په چا کې لګیږي؟ په یا او کسرې کې، لیکن په دې باقي صیغو کې د یا د تابع کېدلو د وجې نه څه کېږي؟ لګیږي. نو او دا شان بیا په هغو باندې بل اعتراض راته چې دا په یهابو او یسعو کې خو دا قاعده نه جاری کېږي ځکه په دې کې چې دی یا واقع دی په منځ د یا علامات مضارع مفتوح او د فتحې کې. او تاسو قاعده ویلې وه د یا علامات مضارع مفتوح او د کسرې په باره کې. نو دې کې واو ولې حذف کېږي؟ ولې حذف کړی دی؟ جواب وایي دا کو چې دا په اصل کې څه دي؟ مکسور العین دي. په اصل کې واو واقع دی په منځ د کسرې او د یا کې. نو دلته دغه د عین کلمې کسره چې دی دا د حروف حلقیه او د لحاظ ساتلو د وجې نه د رعایت ساتلو د وجې نه په چا سره بدل شوی؟ فتحې سره بدل شوی دی. نو علامه صاحب بیا په دې دوی دغه دو خبرو باندې رد وکړ. دا کوم 2 جوابونه چې دي علامه صاحب ویلي چې دا خبره کول چې دا قاعده په اصل کې چې دی هغه کې لګیږي دا یا او یا علامات مضارع مفتوح او کسرې کې دا اسی بیزای خبره اوږدول دي. دا اوږدول د خبرې دي بغیر د فایدې نه. صحیح شو. او بل دا چې دا په یهابو یسعو په اصل کې مکسور العین و بیا د رعایت د حروف حلقیو د وجې نه دی هغه ته هم دا عین کلمې ته هم فتحه ورکړله. وایي دا بیزای تکلف دی. صحیح دی. او صحیح خبره همغه ده چې ما درته ذکر کړله. او دا خبره چا لیکلې ده؟ صاحب د منظوم. او بیا چې د علامه صاحب قاعده د چا ذکر کړله؟ قاعده د عیدتون او زینتون والا. قاعده خلاصه څه وه؟ هر هغه واو چې واقع هر هغه مصدر چې د فعلون په وزن باندې وي د هغې مصدر په فا کلمې کې واو واقع شي نو دغه واو حذف کول او د دې په عوض کې په آخره کې تا راوړل او عین کلمې ته کسره ورکول څه دي؟ واجب دي. خو که عین کلمې باندې هغه ده د دغې مصدر مضارع معلوم مفتوح العین وي بیا عین کلمې ته څه ورکول هم جایز دي؟ فتحه ورکول هم جایز دي په مصدر کې. بله قاعده وه د میعادن والا قاعده. د میعادن
قاعده مشتمله په څلور جزونو وه. اولنی جز دا و هر هغه واو چې واقع شي هر هغه یا چې واقع شي هر هغه واو ساکن چې غیر مدغم وي واقع شي وروسته د چا نه کسرې نه، نو دغه واو په یا سره بدلول څه دي؟ واجب دي. دویم جز د قاعدې څه هر هغه یا چې ساکن وي خو مدغم نه وي، نو دغه د واقع شي وروسته د ضمې نه، نو دغه یا په واو سره بدلول څه دي؟ واجب دي. دریم جز څه و چې الف واقع شي وروسته د ضمې نه، نو دغه الف په واو سره بدلول واجب. څلورم جز و چې الف واقع شي وروسته د کسرې نه، نو دغه الف په یا سره بدلول واجب دي. او بیا اتم نمبر خبره قاعده د چا وه؟ اتقد اتصر والا قاعده. اتقد اتصر والا قاعده خلاصه دا وه چې هر هغه واو او یا چې اصلي وي د باب افتعال په فا کلمې کې واقع شي، نو دغه واو او یا په تای افتعال سره بدلول او بیا تا په تا کې مدغم کول واجب دي. لکه اتقد او اتصر، اصل کې اتقد او ای بس دی.